دا پاکستان وزیر اعظم خاغلی شیبا شریف وای چې خیوات کې دویم زری انقلاب راتلونکي دی او له دې لارې به راتلونکي 50 کالو کې د 50 ارب ډالرو پورې سرمایه کاری وشي او د سلویختو لکو ملازمینو موقع به برابر شي. دا په داسې حال کې ده چې په دې وروستو کې پاکستان د یو لړ اقتصادي مشکلاتو سره مخ شوي او روانه میاشت ایمه پاکستان سره د 3 ارب ډالرو د پور یو تړون خوم کړی. په اقتصاد پوخان وای چې د ایمه دا نوې تړون خوم پاکستان د زیات وخت لپاره د اقتصادي جنجالونو نه نشي وستلې. اسلام آباد کې د ګل پروز د خوراکي تحفظ په اړوند را جوړ شوي سیمینار ته وینا کې ښاغلي شیبا شریف ویلي چې د خیوات د زري معیشت به یو یا دوو کالو کې زیاته راشي. هغه ویلي چې د کال 1960 را په دې خوا پاکستان کې دویم ستر زرغون انقلاب را روان دی. د شیبا شریف وینا وه چې کرکیله یا زراعت د پاکستان د ملا د تیر په سیر دی او د زراعت لپاره غوره چاپېریال ورکول د کروندګرو حق دی، ځکه حکومت به کروندګرو ته هر ممکن وسیلې ورکوي. تیره میاشت د پاکستان حکومت د مل د معاشي بحالۍ قامي منصوبه وړاندې کړې وه چې د هغې له مخې به خیوات کې بهرنۍ سرمایه ګذارۍ ته وده ورکولی شي او دې لړ کې د پرتو خاندانو د لرې کولو لپاره ځانګړې د سرمایه کاری د سانتیاو کونسل خوم جوړ کړل شوی و. حکومت دعوه کړې ده چې دا منصوبه کله په کال 2015 کې سر ته ورسېږي نو پاکستان به د یو ټریلیون ډالر اقتصاد جوړ شي. خو هغه وخت میډیا سره خبرو کې خبریال ناصر داوړ ویلي وو چې په پاکستان کې وخت په وخت حکومتونو داسې هوایي منصوبې مخې ته راوړي، خو وروسته بیا دا منصوبې یوازې په کاغذونو کې پاتې شوي او څه نتیجه یې نه ده ورکړې. د یادونې وړ ده چې په 12 اګست د شیبا شریف د حکومت آیني موده سر ته رسېږي، خو د کورنو چارو وزیر رانا ثناءالله تېره ورځ ویلي چې کېدای شي حکومت په 12 اګست خپله موده پای ته ورسوي او د نوې سره سره د انتخاباتو اعلان وکړي. اسلام آباد کې را جوړ شوي سیمینار ته خپله وینا کې ښاغلي شیبا شریف وویل چې پاکستان کې داسې کروندګر دي چې له ځمکې سره زر رازرغونوي او کوچرې دوی ته د فصلونو مناسب نرخونه ترلاسه کېږي نو په شوق سره به محنت کوي او خیوات کې به د غنمو او پنبې پیداوار سیوا کېږي. د وزیر اعظم وینا وه چې د زري انقلاب لپاره صحتمند تخمونه ښه سره او د دوایانو ورکړه د حکومت فرض او اصلي ټکنالوژي د وخت ضرورت دی. هغه ویلي چې د فصلونو د جعلي دوایانو له امله کروندګرو ته زیان رسیږي او که چیرې په سویل عدالتونو کې د جعلي دوایانو فیصله نه کیږي نو بیا د دې د مخې نیولو لپاره پوځي قانون مخې ته راوړل پکار دي. نوموړي وویل چې د زرغون پاکستان نظر د پاکستان د پوځ سرلخکر جنرال عاصم منیر وړاندې کړی او حکومت او ټولې ادارې اوس دې ته چمتو دي چې د زرغون پاکستان له لارې خیوات په خپو ودرېږي. علب خان شیرپو دلبر نیوز 400 دا پاکستان.